کې چې کوم زمینی انتخابات دي چې سوات کې شانګله کې مردان ضلع کې نوخار ضلع کې پېښور ضلع کې بنو کې ڈی آئی خان کے داغی پاوالہ بانی عوامی نسل پارٹی ہے چونکہ دے متحدہ پوزیشن برخہ دا لہٰذا دا خبر ڈیرا جاتا واضح دا بیا خصوصاً شانگلے پہ حوالہ چی دا الیکشن پدے لسم تاریخ تے دروان میاشت پدے لسم تاریخ باندھے دے پدے حوالہ باندھے بیا دا ڈیرا جاتا واضح دے چپ شانگلہ کے عوامی نسل پارٹی پہ مکمل توگا داغ اتحاد برخہ دا او او د پټای چې کوم د ضلع تنظیم دی او د تحصیلونو تنظیمونه دي ذیلی تنظیمونه دي د بلدیات منتخب ممبران دي صاحب رائے مشران کارکنان هغې ټولو ملګرو ته تنظیمونو ته خواسته چې هغوی عملا د هغې برخه ثابته شي او بیا دا وضاحت ضروري ځکه ګڼو چې یو عہدیدار یا که دغه سو ملګرو پر ذاتی توګه باندې د پاٹای د دې فیصلې نه بغاوت کړی او د دې پاٹای د دې فیصلې ملګرتیا او حمایت نه دی کړی نو دا ډېر زیاته واضح ده چې پارٹی با دا خلکو خلاف کاروایی ضرور کوي او زما ټولې پاٹای ته کارکنانو ته او دېدارانو ته دا خواسته چې په شانګله کې چې په لسم تاریخ باندې کوم انتخابات دي کوم الیکشن دی پاگے کی دا مسلم لیگ امیدوار دے عوامی نسل پارٹی با شانہ بشانہ شانہ بشانہ دا مسلم لیگ داغ امیدوار سر ولاڑی او ان شاء اللہ زما دا عوامی نسل پارٹی دا کارکنان دا تم دا چې د یو فرد دا عہدیدار ولی نہ دے داغ دا ذاتی فیصلے دا ذاتی خواہش سره به بالکل نہ ادرے گی پارٹی سر به ولاڑی زما تم دا ان شاء اللہ چپ دے اتحاد کے با عوامی نسل پارٹی دا عوامی نسل پارٹی کارکنان دا ثابت ہی عملاً چې عوامی نسل پارٹی ډیر زیات اصولی پارٹی دا نظریاتی پارٹی دا او ظاہر خبر ہے کہ ممکن نظم و ضبط تھے او بیا د پارٹی فیصلہ چې دا آغا لاندې تر کارکنہ پورے عملاً دا منگا ثابت ہو نو زو بٹول کارکنانو تا تنظیمی عہدیدارانو ته خواست کوم چې هغوی په شانګله کې د اتحادی امیدوار په کمپین کې انتخابی مهم کې ډیر په بھرپور انداز کې ډیر په منظم انداز کې هغه برخه والی او دا خبره یقیني کی چې ان شاء الله ټول عوامی نسل پارٹی با په شانګله کې خپل اتحادی امیدوار ته ووټ ورکړي او هم دغه سه په نورو ضلعو کې چې کوم انتخابات دي زمونږ په برخه کې چې کوم سیټونه راغلي دي ظاهره خبره ده خو عوامی نسل پارٹی ټول ذمواران توازی هم ده او هغوی خپل تیاری شروع کړی هم دی او چې په کم کم ځای کې مونږ په دې اتحاد کې به نورو پاټولا ووټ ورکو نو زما دا تمه ده ان شاء الله چې د تیر وخت په شان به دا واري هم عوامی نسل پاټای او اداران کارکنان صاحب رائے مشران د بلدیات منتخب ممبران او ټول ذیلی تنظیمونه به دا عملا ثابت چې عوامی نسل پارٹی به دې اتحاد کې شانه بشانه ولاړی.